زما نوم دی حاجی نیاز ګل دی، او زموږ والد صاحب د دې روزګار سره د وابستګۍ تقریبا 70 کاله نه ده، او دغه سره زموږ په دې روزګار کې روان یو تقریبا 15-20 سال پورې زموږ وشو. دا روزګار سره زموږ علاقه ډېر تعلق دی. دا روزګار خو دا مختلف سیزونه دي، د چینک راځي په دې مېزره کې، په کجورو کې دا پیکارونه، د شکور هغه کوم دي شکورونه پکې جوړېږي، او روټه د پاره دا پیکار ورته ویل دي. دغه هم راځي دا زموږ د قبایلي سیمې چې کوم دا زنانه دي، دا د هغوی د لاس جوړ شیزونه دي. بلکې دا وایو چې نن سبا دا ټول هینډ میډ شیزونه دي، دستکاري دي، ټول په لاسونو باندې جوړېږي. دې کې د ماشیني کار یا د نور داسې څه آرټیفیشل دغه پکې هېڅ قسم څه دخل نشته دی. او قیمتونو لحاظ سره چې وګورې نو اوس چونکې مهنګایي هم ده، او د دې هغه اهمیت هم اوس ورو ورو کمیږي، چونکې چې کوم مشران خلک وو زیات تر هغې دا خوښۍ په کورونو کې، چې کوم زنانه دي مشران هغې دا خوښۍ نه دي. ینګ نسل چې کوم دی هغې ټول دی فیشنیبل طرف ته روان دي، ټول ماډرنایزیشن طرف ته روان دي. نو دې د وجې نه دا چیزونه لږ ناپید شو په دې زموږ معاشره کې. خو چونکې دا یو روزګار دی زموږ ورسره لیکلی دی روزګار، نو انشاءالله کار روان دی پکې، الله پاک دې پکې خیر او برکت واچي. دې کې جناب دا مختلف قسم شکورونه راځي، لکه دا یو میټ ټایپ پکې راځي چې کوم مخکې به دا دسترخوان او دا چیزونه به د چینک د لاندې به خل خلک دا ګرم چینک ګرم لوښي به خل کنه دي. اوس په دې کې دا د لاس جوړ شوي دا میټ ټایپ راځي پکې جی، دا میټ دی. او دې نه علاوه نور شکورونه پکې راځي، ډېر ښه ډیزاین کې هم راځي، او دا یو قسم اوس پکې نوې دا دستکاري د لاس باندې جوړېږي. دا یو چینک ټایپ دی، دا وګورئ چې دا شی انرژي. او دین علاوه نور دا واړه سکولونه پکې راځي، واړه میټ هم پکې راځي. ډېر سیزونه د میزري نه چې کوم جوړېږي، د روټۍ خلو لپاره پټارونه دا هم پکې جوړېږي، د کجورې نه پکې دا هم جوړېږي. دا سیزونه دي، دا وګورئ دا د کجورې دا د لاس یو شاهکار دی، تاسو وګورئ دا یو ډېر بهترین صفائی سوتری سره یو نفاست سره دا جوړ شوی دی. دا ټول د لاس کاری دی، د لاس محنت دی. دا خو زیات تر زموږ دا لوکل خلک چې کوم دلته کې دي، دا هغې کورونو کې استعمالوي او دلته موړي، او بیا چې کوم دی نو زیاتر دا بهر ځي، چې کوم فارن کنټریز دي لکه امریکا شو، دا نور ملکونه شو، دې ته دې ځي. یعنی چې دا چیزونه دا وړي، موږ دا شکورونه وړي، خاصتر دا مختلف ډیزاینونو کې شکورونه دي هغه وړي دا، او دا پیټرونه دي دا هم چې خدا د تزیات تر لوکل استعمالېږي، او شکورونه چې کوم دي نو دا بهر ځي، بهر ملکونه ته ځي. دا چې کوم زمونږ د قبایلي سیمې دا زنانه دي، دا هغوی جوړوي، د هغوی د لاس دا یو فن دی، دا یو هنر دی.